دی بخون کې او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سرټکی ورځ په ورځ مو افغاني مخ د شوالي خواته ځي مخ د لوړوالي خواته ځي د ټولو افغانانو دپاره دا ښه زیری دی ښه مژده ده د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د بیې لوړېدل د کابل په بازارونو کې نن یو امریکایي ډالر په یو اتیا افغانۍ او یو یورو په اووه اتیا افغانۍ تبادله شول په تېرو دوه کلونو کې د غزني ولایت په عوایدو کې د اته نوي سلنې ډېرښت تېر کال د دې عوایدو کچه یو سل دوه شپېته میلیونه افغانیو ته رسېدلې په دې روبه کې تقریبا دېرش میلیونه شاوخوا له څه زیات زموږ عواید د غوې روبې تر نسبت و څوارلس سوه یو کال او څوارلس سوه کال دېرش میلیونه مو زیادت د عوایدو سوی دی او اوکراین ته د وسلو لیږد پر سر د لویدیځوالو ژمنه هممهاله د اوکراین ولسمشر وایي د هغه هیوادونو شمیر چې کیف ته یې امنیتي ضمانت ورکړی ډېر شوی دی په دې وروستیو کې شل هیوادونه د وډلې له پریکړې سره یو ځای شوي دي له هغې پریکړې سره چې اوکراین ته یې امنیتي تضمین ورکړی دی درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته اوس هم بشپړ خبرونه بیان محمد شفیق وردګ د بهرنیو چارو وزارت چارسنبال امیرخان متقی په کابل کې له یوه ایراني پلاوي سره لیدلی دي ښاغلي متقی په دې لیدنه کې ویلي افغانستان اوسمهال د هیوادونو د نښلونې په مرکز د بدلیدو په حال کې دی او کابل او تهران باید له دې فرصت څخه د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې ښه ګټه پورته کړي دا په داسې حال کې ده چې د روان کال په لومړیو څلورو میاشتو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګریزه راکړه ورکړه څه باندې پنځه سوه میلیونو ډالرو ته رسېدلې د په کابل کې په بهرنیو چارو وزارت کې له یوه ایراني پلاوي سره د بهرنیو چارو وزارت د سرپرست لیدنه او خبرتري دي دواړو لورو په دې لیدنه کې د بېلابېلو موضوعاتو په اړه بحث او خبرتري کړي دي د دواړو هیوادونو ترمنځ د پولو له امنیت نیولې بیا تر سوداګرۍ او ترانزیت امیرخان متقی په دې لیدنه کې ویلي افغانستان د ایراني توکو لپاره ښه بازار دی او دواړه هیوادونه باید د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې اسانتیاوې رامنځته کړي افغانستان اوس مهال د هیوادونو ترمنځ د اتصال په مرکز بدلیدونکی دی نوموړي ټینګار وکړ چې افغانستان د ایران د صنعتي توکو لپاره ښه مارکیټ دی ځکه نو لازمه ده چې افغانستان او ایران د سوداګرۍ او ترانزیت په برخه کې له اسانتیاوې رامنځته کړي او له دغه فرصت څخه باید ګټه پورته کړل سي د دواړو هیوادونو سوداګر باورمن دي چې د سوداګرۍ پراختیا د دواړو هیوادونو په ګټه ده د دوی په خبره د سوداګرۍ پراختیا یوازې په خبرو نه بلکې عملي ګامونو ته اړتیا لري چې باید د دواړو هیوادونو لخوا پورته شي کشور ایران از جمله شرکای استراتژیک اقتصادی و تجارتی افغانستان به شمار میره و بیشتر از دو میلیارد دلار در سال ما تجارت با ایران داریم ایران از لحاظ موقعیت نزدیکترین مسیر به افغانستان هست و کالا بدون مصری وقت و ارزانتر نسبت به کشورهای دیگر له دې سره د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ کچه په تېرو دوو کالو کې ډېره شوې ده د راپورونو پر بنسټ په تېرو دوو کالو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ کچه یو میلیارد او پنځه سوه میلیون ډالرو ته رسېږي لکه څنګه چې د روان کال په لومړیو څلورو میاشتو کې د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري پنځه سوه میلیون ډالرو ته رسېږي تجارت افغانستان با جمهوری اسلامی ایران طی چهار ماه نخست سال جاری به ارزش 512 میلیون دلار است که حدوداً 6 میلیون دلار آن صادرات و 506 میلیون دلار آن واردات است. اکثر اقلام صادراتی ما به کشور ایران پخته، کشمش، دانه کنجد، زیره و انواع نوشابه هاست. افغانستان او ایران نه یوازې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو توکو بازار دی بلکې کولی شي د ترانزیټي لارې رول هم ولوبوي د افغانستان سوداګریز توکي له نورو هیوادونو څخه د چابهار بندر له لارې ایران ته داخلیږي او برعکس افغانستان هم کولی شي چې د منځني او سویلي آسیا هیوادونو ته د ایران ترانزیټي لار واوسي په کابل کې د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت په بېسارې ډول لوړ شوی د کابل په بازارونو کې نن یو امریکایي ډالر په یو اتیا
او ویرو پشپګتی افغانۍ تبادله شوی لدې سره د تیرو دوه اونیو په لړ کې د بهرنیو اسارو له هغې ډلې ډالر پر وړاندې د افغانۍ ارزښت نږدې 15 سلنه لوړ شوی دی. چارواکي وایي د افغانۍ ارزښت ساتلو لپاره نوې تګلاره تر لاس لاندې نیولې. هماهاله د پلازمینې په بازارونو کې د یو شمېر لومړنیو توکو بیې هم راټیټې شوي دي. ورځ په ورځ مو افغانۍ مخ د شوالي خواته ځي، مخ د لوړوالي خواته ځي. د ټولو افغانانو دپاره دا ښه زیری دي، ښه مژده ده. خو د دې په څنګ کې زما هیله او ارزو د ښاروالۍ څخه د ټولو نورو زیربتو ارګانونو څخه چې په دغه راسته کې کار کوي د هغو څه غوښتنه دا ده چې د خوراکي، ارتزاکي، نفتي او ګازي موادو نرخ ته هم خاصه توجه وکړي. بل لورته د غزنی ولایت ښاروالۍ په تیرو دوه کلونو کې د عوایدو له 98 سلنې ډیرښت او د یو شمېر پروژو له پله راچولو خبر ورکړی ویلی دي. دا لاسته راوړنې د نوي حکومت په رامنځته کېدو او له فساد سره د مبارزې له مخې ترلاسه شوې. غزنی میشتې هم د ښاروالۍ له کړنو په خوښۍ سره د ښاري ښکلا په برخه کې د ډېرو هڅو غوښتنه کوي. په تیرو دوو کلونو کې د غزنی ښاروالۍ له لوري د پام وړ عوایدو ترلاسه کېدل. د ترلاسه شوي معلوماتو له مخې په 14 کال کې د غزنی ښاروالۍ عواید 180 میلیونه افغانۍ او تیر کال 122 میلیونه افغانۍ و. د روان کال په لومړنیو شپږو میاشتو کې هم 10 میلیونه افغانۍ د غزنی ښاروالۍ له لوري عواید ترلاسه شوي دي. د 14 کال عواید نسبت په 14 کال ته 98.5% لوړ شوي و. مثلا 14 کال کې چې کوم عواید راټول شوي و 14 کال کې 98.5% لوړ و. د لاسي توکو له پلورونکو د پلې لارو پاکوالی، د ښار منځنیو واټونو بیا رغونه او د نېټه تېرو لسګونه ټنو توکو سوځول د غزنی ښاروالۍ له لاسته راوړنو څخه شمېرل کېږي. غزنی میشتې د ښاروالۍ له فعالیته ستاینه کوي او ځینې بیا د نورو هڅو غوښتونکي دي. بیشتر از این باید توجه شد، مثل سرک شفاخانه و سرک بوی مبارک و تمام جایات رو نمیچن کجل نمید کندگی داره، زیاد خرابی ها داره، تو باید چیزا توجه به زیاد باید شد. مثل همین جوهایی که مثلا جوهای آوای و درخت خود اکثر جوهای سنی که پور است. ما باید پا هر درکی دست کشش بشید، پا هر برخه که هم در تعلیم پا برخه که هم در کلا پا برخه که هم در نور مثلا اقتصاد تو باید که تو طولی که باید در رنگ خور نوشی اسلامی سر کار شده، وضعیت شهر خیلی خوب شده، جویا خیلی صاف شده، روی بازار هم خیلی تمیز است، جدرویا هم خیلی آزاد شده، حالی میتونه که مردم آزاد بگرده. د غزنی ښاروال د دې ولایت اوسیدونکو ته ډاډ ورکوي چې ډیری پرمختیایي پروژې تر لاس لاندې لري چې په پدې کېدو سره به یې ګڼو هیوادولو ته د بوختیا لاره هواره شي. ترتیب لرو سي، تنویر د شهر وسي، زیبایي د شهر په خاطر باندې او بل ټول د بازار څلورو سره ناحیو د کربو رنګ او کوم کربونه سي هغه تخریب شوي دي، د یو ترمیم او یو څو د نوي چوکو اعمار. له دې سره د غزنی ښاروال له خلکو غوښتي چې له حکومت سره د ښار په پاکوالي کې همکاري وکړي، ځکه د خلکو له همکارۍ پرته د دولت لاسونه تړلي وي. اوس هم څو لنډ خبرونه. د صنعت او سوداګرۍ وزارت چهارسنبال نورالدین عزیزی له یو ازبکستاني پلاوي سره د پانګونې د پیاوړتیا په هکله خبرې کړې. له دې سره دوی د افغانستان، پاکستان او ازبکستان ترمنځ د ترانزیت په برخه کې د اسانتیاوو په رامنځته کولو بحث کړی دی. بل لور ته د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال شیرمحمد عباس ستانکزي له دې پلاوي سره په لیدنه کې ویلي د کابل او تاشکند ترمنځ د سوداګرۍ په برخه کې ځینې پلانونه تر لاس لاندې نیول شوي دي. د کابل پر هوایی ډګر د برید د دوهمې کلیزې پر رسیدلو سره د امریکا دفاع وزیر لوی داستین د استهزاء طرحه د دغه هیواد کانګرس ته وړاندې شوې ده. هممهاله د کانګرس یو غړي ویلي د کابل هوایی ډګر مرګونی برید په اړه د جو بایډن دولت چوپتیا د نه منلو وړ ده. په همدې حال کې بیا جو بایډن له زرګونو امریکایي پوځیانو په ځانګړې توګه له هغه 1400 امریکایي پوځیانو چې له افغانستان څخه د وطنې پر مهال په برید کې ووژل شول ستاینه کړې او ویلي دي چې د دوی سرښندنې نشي هیرولی.
د هیواد په شپږو ولایتونو کې به له دوشنبې ورځې د ګوزڼ واکسین بل پړاو پیل شي. د ګوزڼ واکسین دا پړاو به په بلخ، سمنګان، فاریاب، سرپل، جوزجان او ارزګان ولایتونو کې په لاره واچول شي. دا په داسې حال کې ده چې د دې واکسین لومړی پړاو تیره اونۍ د هیواد په 28 ولایتونو کې په لاره اچول شوی و. د بامیان ولایت شهیدانو او معلولینو ریاست وایي نن سهار یې د یو شمېر بې سرپرست او معلول لرونکو کورنیو سره د یو 50 کیلوی بوجۍ اوړو مرسته کړې. دغه کورنیو غړي چې دغه مرستې ترلاسه کړې وایي د تیرو دوه کلونو راپدې خوا یې د معلولیت حقوق کم شوي او حکومت باید دې موضوع ته جدي پاملرنه وکړي. د بامیان ولایت شهیدانو او معلولینو ریاست دروازې تر شا د بې سرپرسته او معلول کسانو اوږده لیکه. د دې کسانو شمیر 800 تنه ښودل شوی او هرې کورنۍ ته د بامیان ولایت شهیدانو او معلولینو ریاست له لورې یوه 50 کیلویی بوجۍ اوړه ورکړل شوی که مو در حدود 800 نفر امروز برش کمک توزیع میکنیم و این کمک هم مشخص شامل یک بوجوار برای هر فامیل است. در کورنۍ په هیواد کې د ناوړه اقتصادي وضعیت څخه د شکایت ترڅنګ وایي مرسته شوي اوړه به یې څو ورځې ګیډې مړې کړي، خو د ډیر وخت لپاره دوی ستونزې نشي هوارولی. هغه مره کې خیلی کم کم بخورم، شاید یو مینه شوه قد اولادای مدی. نه در روی زمین از زندگانم، نه در زیر زمین از مردگانم، بلکه تمام شهدا و معلولین نه زنده نه مرده، نه نانی داره که بخوره و نه لباسی داره بپشه و نه خرچی داره که مصرف کنه، ولی زنده هسته هسته. بلخوا یو شمیر بیا د بشری مرستو ویش په اړه شکایت لري. هم مهال حدید ولایت معلولین وایي د تیرو دو کلونو راپدې خوا یې د حکومت له لورې حقوق کم شوي دي. وضعیت اقتصادي 60,000 روپه میداد مار از پیش معیبی نه، یم سال مار 12,000 روپه داده پردر نموشه، وزم بسیار خرابه. همون تو تحمل کردیم، یگان یگان دوستا که سروی می از مسیسات، مگم او یگان وقت اگه بری ما خود ما برابر شم دیگه، اونه مردم ما دیگه بچم که چه قسم است. او تاسی ما خمخ وینی دا خلق ناست دو طولو تا به انشالا موش دا توضیح ورکو دیوالی سال طرف او اینده که بم انشالا موش کوشش کو سی دغه ولایت تا نور همکاریم لولایت سر وکو او مسیسوتم بار بار دا وای سی دا خلق دیر در بدر دی، دیر مجبور دی، بی روزگار دی، دغه تا روزگار جور که. د یادونې وړ ده چې دا مهال د بامیان ولایت ډیری اوسیدونکي بې وزلۍ سره مخ او وزګارتیا څخه سر ټکوي. د مزار شریف ښار اوسیدونکي د ښار په کچه د غږیزې هوا ککړتیا څخه شکایت کوي. دوی وایي د ښار په کچه د لاوډ سپیکرونو له امله خورا ناوړه غږیزه ککړتیا رامنځته شوې او د مخنیوي لپاره هیڅ مخنیوی نه تر سترګو کیږي. هماهاله یو شمېر ډاکټران وایي که چیرې د غږیزې ککړتیا مخنیوی ونشي د بېلابېلو ناروغیو لامل به وګرځي. په مزار شریف ښار کې له سهاره تر بیګا د لاوډ سپیکرونو له امله د غږیزې هوا ککړتیا، دغه غږونه له یوې خوا د هوا ککړتیا لامل ګرځي او بله خوا خلکو ته خورا ستونزې رامنځته کوي. بیشتر قسمی که امیال یک موترسکل گذشت از پالی ما شما اراده جاد هستند، مثلا جنریتورا را روشن میکنند در نزدیک سرک وقتی که عبور و مرور مردم است، مثلا بعضی از کارخانه ها هستند، البته بعضی از اشخاص است که کارای است که آلودگی صوتی ایجاد میکنه، صدا میزنند که یا مایع ظرفشویی یا صابون است یا هر چیزی که است همین میخوان که صدا بزنند. به خاطر زمین همین جلوشان گرفته شود. چرا اگه یک نفر بخواه که یک تا آب مدنی را بخره، خود طبعا که ضرورت داشته باشه میره میگیره. په بلخ ولایت کې د رواني تکلیف ناروغي ډاکټران وایي که چیرې د غږیزې هوا ککړتیا مخنیوی ونه شي هیوادوال به له دې عمله پر بېلابېلو ناروغیو اخته شي. تداوم از این میتونه باعث برهم خوردن آرامش روانی، برهم خوردن خواب آرام شخص شود
باعث سردردی ها شوه، باعث افزایش استرابات شوه، حتی سیستم هاضمه فعالیتش برهم بخوره، باعث بلند رفتن فشار، افزایش ضربان قلب، افزایش تعداد تنفس و این تمام علائم استراب میتونه ایجاد بکنه که در نتیجه تمرکز انسان ها برهم میخوره. که چه هم ده غیز هوا ککړتیا مخنیوی لپاره هیڅ ډول پلان شتون نه لري، خو بیا هم ده بلخ ولایت چاپیریال ساتنې ریاست وایي ده غیز هوا ککړتیا مخنیوی لپاره حدس پیل شوی دی. ریاست محیط زیست ولایت بلخ به خاطر جلوگیری از آلودگی صوتی یک کمیته را تحت ریاست معاون مقام ولایت بلخ که ریاست های مربوطه شامل او می باشه تدویر و راه‌اندازی گردید و یک مراتب جلسه هم در مقام ولایت داشتند. انشاءالله ما در صدد این هستیم که این آلودگی صوتی را به حد کاهش برسانیم. دا یادونه ورده چې د غږیزې هوا ککړتیا له امله نه یوازې د مزار شریف اوسیدونکو بلکې په پلازمینه کابل کې هم خلک له غږیزې ککړتیا کړیږي. د خبرونو په دوام، د امریکا په فلوریدا ایالت کې د ډزو له امله د درې کسانو وژل کېدل. په دې پیښه کې دوه تورپوستې میرمنې او یو تورپوستی نارینه وژل شوي. او اوکراین ته د وسلو لیږد پر سر د لویدیځوالو ژمنه. هممهاله د اوکراین ولسمشر وایي د هغه هیوادونو شمیره چې کیفته یې امنیتي ضمانت ورکړی لوړه شوې ده. د کاناډا لومړي وزیر له اوکراین سره پر پوځي مرستو له ټینګار سره ویلي روسیا باید په دې جګړه کې بریالی نه شي. جاستین ترودو زیاته کړې د اوکراین دفاع یو اوږد مهاله بهیر دی او باید د مسکو پر وړاندې له کیف څخه ملاتړ وشي. له دې سره د روسیې بهرنیو چارو وزارت ویاند ویلي لویدیځ له اوکراین سره د وسلو دوامدارې مرستې سره په نښتو کې فعاله ونډه لري. دوی په دې هکله خبرداری ورکړ. د اوکراین له جګړې د 13 میاشتو په شاوخوا کې موده تیریږي، خو اصلي بریالی لوری یې نه دی معلوم او هیڅ لوری هم د مقابل لوري شرایطو له مخې خبرو ته نه دی چمتو شوی. لویدیځ هیوادونه هڅه کوي تر څو د وسلو په مرستې سره په دې جګړه کې د روسیې د بریالیتوب مخنیوی وکړي، خو مسکو بیا د وسلو د مرستې د دوام په هکله خبرداری ورکړی دی. دلته د کاناډا لومړي وزیر د اوکراین له لوري دفاع یو اوږد بهیر ښودلی. ویلي دي باید په دې جګړه کې روسیې ته د بریالیتوب اجازه ورنه کړل شي. په ورته حال کې د اوکراین ولسمشر ویلي د هغه هیوادونو شمیره لوړه شوې کوم چې دوی ته یې امنیتي تضمین ورکړی دی. په دې وروستیو کې شل هیوادونه د وډلې له پریکړې سره یوځای شوي دي، له هغې پریکړې سره چې اوکراین ته یې امنیتي تضمین ورکړی دی. زموږ ډله خپل کار ته دوام ورکوي. دلته په ټوله کې د وډلې په ګډون 13 هیوادونه شتون لري چې اوکراین ته یې امنیتي تضمین ورکړی دی. تیره اونۍ د هالند او دنمارک په ګډون یو شمیر اروپایي هیوادونو له اوکراین سره د F-14 جنګي الوتکو د مرستې ژمنه وکړه. د روسیې بهرنیو چارو وزارت په دې غبرګون اروپا تورنه کړه چې لویدیځ له اوکراین سره د جنګي الوتکو په مرستې سره په دې جګړه کې لاسوهنه ډیره کړې ده. دوی په دې هکله خبرداری ورکړی دی. د دې ډول ګامونو پورته کول د روسیې پر وړاندې د لویدیځ کیناناکه چلند ښکارندوی کوي او دوی په دې سره په ښکاره د اوکراین په جګړه کې ونډه اخیستې ده. مسکو په دې اند دی چې د اوکراین له لوري د بریدونو له ماتې سره لویدیځ اوکراین پر روسیې بریدونو ته هڅوي، لکه د زیرک توغندیو بریدونو ته. خو د امریکا د پوځ ستر درستیز په دې وروستیو کې ویلي چې اوکراینی سرتیرو په دې وروستیو کې د روسانو پر وړاندې پرمختګ کړی دی. د روسیې پر وړاندې د اوکراین بریدونه تر ډیره په څو خو په ځینو برخو کې پرمختګونه کړي دي او د روسیې پر دفاعي اصلي کمربند یې برید کړی دی. له دې سره د روسیې پر وړاندې د اوکراین له لوري د زیرک توغندیو بریدونه هم ډیر شوي دي. د روسیې دفاع وزارت ویلي چې اوکراینی پوځ د یک شنبه په سهار پر دوی د دوه زیرک توغندیو بریدونه کړي، خو د دوی بریدونه شنډ شوي دي.
د امریکا فلوریدا ایالت جکسون ویلک په ښار په یوه پلورنځي کې د یوه توکمپاله کس په برید کې درې تورپوسي وژل شوي. د امریکا فلوریدا ایالت پولیسو دا کس سپین پوستی توکمپاله کودلی، ویلی دی چې دغه پیښه هم د توکمپالۍ له امله رامنځته شوې ده. په دې پیښه کې د دوو میرمنو په ګډون یو نارینه وژل شوی. بریدګر چې یوه سپکه او درنه وسله یې ځان سره درلوده د پولیسو سره په ډزو کې وژل شوی. د ترلاسه شویو شمیرو له مخې په امریکا کې د روان زیږدیز کال له پایله تر دې مهاله د ډیرو 401 پیښې رامنځته شوې. د نیجر زرګونو اوسیدونکو په یوې راټولېدنې کې د فرانسوي ځواکونو د وتلو په اړه د دې هېواد پوځي شورا له پرېکړې ملاتړ کړی او له دې هېواد څخه یې د فرانسوي ځواکونو د بیړنۍ وطنې غوښتنه کړې. له دې غونډې وړاندې د نیجر پوځي شورا له دې هېواد څخه د فرانسوي ځواکونو او سفیر د وطنې لپاره 48 ساعته ګواښ نېټه ټاکلې وه. له نیجر څخه د فرانسې سفیر د وطنې لپاره د نیجر پوځي شورا د 48 ساعته ګواښ نېټې یوه ورځ وروسته دلته د دې هېواد د پوځي شورا زرګونه پلویان له دې پرېکړې د ملاتړ لپاره د نیجر په سپورټي لوبغاړي کې راټول شوي دي. د دې راټولېدنې ګډونوالو ټینګار کړی دی چې له دې هېواد څخه د فرانسوي ځواکونو تر وطنې به خپلې مبارزې ته دوام ورکړي. موږ کله هم فرانسې او فرانسوي نظام ته اړتیا نه لرو. موږ په خپل نظام کې هوساینه له خپل ملت سره حس کوو. نحن هنا بمناسبة مرور موږ له خپل نظام او کورني حکومت څخه ملاتړ کوو او د فرانسویانو نظام نه غواړو. د نیجر پوځي شورا فرانسې تورنه کړې دی چې غواړي واک ته د محمد بازوم د بیرته راستنېدو لپاره پوځي مداخله وکړي. د شورا د فرانسې له سفیر او ځواکونو غوښتي چې په بیړې سره له نیجر څخه ووځي. خو د فرانسې بهرنیو چارو وزارت بیا دې غوښتنې ته په ځواب کې ویلي چې کودتاچیان د دې غوښتنې لپاره کافي وړتیا نه لري او د سفیر اعتبار یوازې د نیجر منتخبو چارواکو پورې اړه لري. له دې سره د نایجیریا ولسمشر بولا تینوبو چې همدا اوس د لویدیځې افریقا هیوادونو اقتصادي مجمع یا ایکواس مشري پر غاړه لري اعلان کړی چې د نیجر پر وړاندې د جګړې اعلان د هیچا په ګټه نه دی. نوموړي ویلي چې په سیمه کې د تمام عیار جګړې پیل د نایجیریا او د سیمې د ټولو هیوادونو ګټې نه خوندي کوي او باید د نیجر کړکېچ له ډیپلوماټیکي او سوله ییزې لارې حل شي. موږ باید له پوځي چارواکو سره همګام واوسو. موږ هیله مند یو چې د کړکېچ حل لپاره ډیپلوماټیکي هڅې ګټورې واوسي او یوه سوله ییزه او ګټوره حل لاره ولټول شي. د نیجر کړکېچ د روان کال د جولای 26 نیټې له کودتا وروسته پیل شو. هغه کودتا چې له امله یې د دې هېواد ولسمشر محمد بازوم له واکه ګوښه او عبدالرحمن چیانی د واک چارې په لاس کې واخیستې. په بلخ ولایت کې د لبنیاتو تولید کارنخونې یو شمیر څښتنان وایي د وچکالۍ او څارویو ته د واښو نشتون له امله د لبنیاتو په تولید کې کمښت راغلی. هممهاله د بلخ ولایت کرنې ریاست هم مني چې په دې ولایت کې د وچکالۍ له امله د شیدو راټولولو یو شمیر مرکزونه تړل شوي. په بلخ ولایت کې د لبنیاتو تولیدي کارخونې په دې کارخونو کې بیلابیل لبنیات تولید او له دې وروسته بازارونو ته د پلور لپاره لیږدول کیږي. خو په دې وروستیو کې د شیدو کمښت له امله ډیری دغه تولیدي کارخونې له ستونزو سره مخ شوي دي. اکثریت یوازې به خاطر ازي خوشحالي مواشي او تمام مو ایوانات که داشتن فروختن دیگه بلند رفتن مواد خوراکی ایوانی است که هم یک باعث شده که اکثر دیاقین اکثر مالداران ما متاسفانه می پیشه را از دست بودن. و سالهای قبل شیر بسیار زیاد بود، روزانه در مدود 10 الی 12 تن شیر بر ما می آمد، اما متاسفانه در می سال کنونی زیادترین شیری که بر ما می از 4 تن تجاوز نمیکنه، بلند نیست، که خود از این یک موزل بسیار بزرگ برای ما فیلان قرار گرفته. در بلخ ولایت کرنی ریاست شمیرو پاس از دیره در کارخونه در شدو کمخت لعمل در محل تلل شویدی. سنترهای مراکزی که عبدالفوالی ها شیر جمعوری میکردن، دو سه مراکز جمعوری شیر مسدود شده به خاطر که در قراجات فیلان یا گو نمانده و اگر گو مانده شیر نداره و شیر به حد خود تولید میکنه که بتانه خود
مالدار تأمین مواد غذایی اطفال و خانواده خود بکنه. هممهالا د دې کارخونو مسؤلین له حکومت غواړي تر څو له بهر څخه د ورته کورنیو په تولیدي توکو واردولو مالیه ولګوي او له دوی سره د برېښنا لګښت په برخه کې همکاري وکړي. ایجاد همچین فابریکه ها واقعا یک گام بسیار مثمر در رفاه و توسعه اقتصاد کشور می باشد. کشور ما در یک بحران قرار دارد و خواهش ما از همه سرمایه گذاران نمیست که در افغانستان در وطن خود ما سرمایه گذاری بکنم. ما بسیار خوش هستم چون از اینجا یک گذاران را چیز می کنیم، بسیار فایده می کنیم از اینجا و معاشی را که از اینجا می گیرم به خانواده بسیار خوب است و گذاران را خیر می کنیم روزگار. د یادونه ورده چې د محل په بلخ ولایت کې درې د لبنیاتو تولید کارخونه فعال دي او کچېرې د حکومت له لوري دوی څخه ملاتړ وشي کولی شي له هیواد څخه بهر خپل تولیدي توکي صادر کړي. د اټکل مخې د هیواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین و ویست دولس، بامیان شین نونس پینزه، جلال آباد شین شپک دیش درویست، غزنی شین و ویشت دیوولس، کندهار شین ات دیر شپارس. کندو شین یو دیر شولس، لخکرگا شین نه دیش نونس، مزار شریف شین یو دیر شتلس، نیلی شین ات ویشت دیوولس، هرات شین دو دیش سوارلس. اسلام آباد نیمه ورځ 23:30، تهران شین 23:40، دوبای شین 23:20، دهلی شین 24:20 او مکه نیمه ورځ 23:10. په پای کې د څو مهمو خبرونو سر ټکی یو ځل بیا. ورځ په ورځ مو افغاني مخ د شوالي خواته ځي، مخ د لوړوالي خواته ځي. د ټولو افغانانو دپاره دا ښه زیری دي، ښه مژده ده. د بهرنیو اسعارو پر وړاندې د افغانۍ د بیې لوړېدل د کابل په بازارونو کې نن یو امریکایي ډالر په 1 افغانۍ او یو یورو په 1 افغانۍ تبادله شول. په تېرو دوه کلونو کې د غزني ولایت په عوایدو کې د 8.5% ډېرښت، تېر کال د دې عوایدو کچه 1.2 میلیونه افغانیو ته رسېدلې. په دې روبه کې تقریبا 10 میلیونه شاوخوا له څه زیات زموږ عواید دغې روبې تر نسبت و 1401 کال او 1401 کال 10 میلیونه مو زیادت د عوایدو سوی دي. او اوکراین ته د وسلو لیږد پر سر د لویدیځوالو ژمنه. هممهاله د اوکراین ولسمشر وایي د هغه هیوادونو شمیر چې کیف ته یې امنیتي ضمانت ورکړی ډېر شوی دی. په دې وروستیو کې شل هیوادونه د وډلې له پریکړې سره یوځای شوي دي، له هغې پریکړې سره چې اوکراین ته یې امنیتي تضمین ورکړی دی. درنو لیدونکو، دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. له ملتیا څخه مننه. تر بیا کې چلئ.